السلام علیکم نن ویډیو دا غنی خان باره کې غنی خان یو داسې انسان وو کداغه شخصیت ته موږ وګورو نو نه خو په شخصیت کې هغه د بل چا په شان وو کداغه موږ شاعری ته وګورو نو خو په شاعری کې د بل چا پیروي کړی دا غنی خان ځان له یو شخصیت وو هغه ځان له یو سوچ وو ځان له یو فکر وو او ځان له یو خپل انداز وو په نننۍ ویډیو کې به موږ دا غنی خان چې کم انټروډکشن دی هغه به ډسکس کوو دین علاوه دا غنی خان چې کم پولیټیکل لایف دی هغه به ډسکس کوو ور سره سره دا غنی خان چې کم کار دی آی باره کې به ډسکشن کوو او بیا به دا ګورو دا غنی خان او ملا ترمنځ چې کم جنگ وو هغه به ډسکس کوو او بیا دا چې غنی خان ته خلک لیونی فلسفي ولې وي او هغې نه پس به بیا دا ګورو دا غنی خان چې کومه فلاسفي وه هغې کوم سورسز دي هغه به ډسکس کوو او بیا په اخره کې د غنی خان خدای سره چې کومه مینه وه او د هغې هغه څنګه اظهار کړی دی هغه د هغه د شعر یو څو مصرې به ډسکس کوو شارټ کو به دا غنی خان انټروډکشن نه غنی خان په 15 مارچ 1948 کال کې پیدا شوی وو که دا هغه ایجوکیشن ته وګورو نو دا 5 کلاسه پورې هغه په پېښور کې سبق ویلی دی د دې نه پس بیا هغه لاړو اتمنزو ته او په اتمنزو کې دا هغه پلار باچا خان چې کوم آزاد سکول سیستم سټارټ کړی وو په آزاد سکول کې هغه بیا اډمیشن واغستو هلته یې بیا خپل ایجوکیشن کنټینیو کو بیا د میټرک نه پس هغه بیا لاړو ډیلی ته او هلته یې په یو اسلامک انسټیټیوشن جامعہ ملی نیشنل کالج پای کی ایڈمیشن واغستو اخر تا غ یو کال سبق ویلو اغه نه پس بیا غنی خان لاړو یورپ ته اور په یورپ کی دا باچا خان یو ملګری سره اغل ته ٹیوشن کولو په انگلینڈ کی دا انگلینڈ نر بیا لاړو غنی خان یو ایس ته اور په یو ایس کی په شوګر ټیکنالوژي کی ایڈمیشن واغستو کله چې غنی خان الته ایڈمیشن واغستو نو هغه تاغه تقریبا 3 کال تیر ک خپل چې کم سبق ته ډیگری دا ای کمپلیټ نه کا د دې وجه دا وا چې دلته کم د باچا خان پراپر دی وا ا برټیش سیز کا اور د دې چې کوم فائنانشل پوزیشن دی اډیر ویک شو نو هغه خپل سبق الته نشو افورد کولی او هغه دلته راغو کله چې غنی خان دلته راغو نو د دې ځنه هغه بیا لاړو شانتی نیکیتن ته دا د رابندرناټ ټیګور یونیورسيټي وا او هغه ته غنی خان د اندرا ګاندي سره په جرنالیزم کې ایڈمیشن واغستو کله چې غنی خان الته ایڈمیشن واغستو نو دا هغه ټایم وو چې غنی خان کم شوق وو د کم انټرست وو ا د جرنالیزم په ځای په آرټ او سکلپچر کې پیدا شو که د غنی خان پولیټیکل لایف باره کې خبر وکړو نو په اوله کې د باچا خان چې کوم پولیټیکل سټرګل وو او دا هغه کوم فلسفه و د عدم تشدد غنی خان دا غي سپورټ کولو دین علاوه غنی خان چې کوم برټش راج وو دا غي خلاف وو د پښتون کوز د پاره او د کوم ازادۍ د پاره هغه جدوجہد کولو دا هغه شاعری مونږ وګورو نو هغه کې مونږ ته یو انقلابي او د ازادۍ یو جذبه مونږ ښکاری هغه کې مونږ ته د کم پرسته یو جذبه ښکاری دا هغه یو ډیر مشهور نظم دی ای زما وطن د لالونو خزانه زما دا د افغانستان دا غي ترانه بلکې دا غي ملي ترانه هم ده په دا کله چې دا خدای خدمتګار د حکومت وو په هغه ټایم کې غنی خان د انډین لیجسلیټیو اسمبلی ممبر هم پاتې شوی وو او دا یو ډیر مشهور سپیچ اوس هم په ریکارډ مانیشته دی بیا بعد کې د غنی خان پالیټکس پرې خو د دې وجه دا وا چې د غنی خان کم هغه اختلاف وو د باچا خان کما فلسفه و د عدم تشدد دې سره اختلاف وو غنی خان ویل چې داغه پرای کې د چا کما فلسفه و د پښتنو د لپاره د دې لپاره فائدہ مند نه و د دې لپاره بینیفیشل نه و که د غنی خان د کار باره کې خبرو کو نو داغه چې کما شاعری ده هغه د خدای باره کې د خدای چې کوم مخلوق ته د دې باره کې ده ادا مذهب باره کې ده فلسفي باره کې ده او د یود باره کې ده یعنی علاوه کوم دا ورو د غنی خان اولنې بوګ د پټانس دا په انګلیش ژبه کې پبلش شوی وو او دا په 1900 ختم کال کې پبلش شوی وو په دې بوګ کې هغه د پښتنو چې کوم زمون کوم کسٹمز دي زمون کوم ریواج دي کوم ټریډیشنز دي پښتنو چې کوم سپرستیشنز دي دا هر څه پکې ډیسکس کړی دي دین علاوه بیا دا غو دویم بوګ ته د پنجره چغار دا هغه د کې دوران لیکلی وو دا هغه د 1950 نه تر 1953 دوران لیکلی وو بیا دا کوم نور بوکس وګورو وای کی موږ سره راځي پلوشه پانوس کلیات لټون دین علاوه د هغه یو اردو بوک خان صاحب اپا 1900 نوی کې پبلش شوی وو دا هغه د غنی خان د مرګ نه پس هغه معنی یو بوک لیکل شوی دی عرف خټک ا پوینټ اف سوشل ریالټی دین علاوه کوم وګورو نو شازیه بابر دا غي چې کوم پی ایچ ډی ډیسرټیشنز دي ا د غنی خان اور جان کیټس باره کې دي دا غنی خان اور جان کیټس په پوئټری کې چې کوم سیمیلریټیز دي دی هغه پوینټ اوټ کړی دي دین علاوه د غنی خان اور جان کیټس چې کوم سټایل دی دی کوم فلسفي دی دی کوم سوچ دی دی هغه معنی کار کړی دی
بیا که د غنی خان او د مولا د جنگ باره کې ډیسکشن وکړو نو ایکسپرتس وایي چې دا د غنی خان او د مولا دا اوسنی جنگ نه دی دا صرف د غنی خان او د مولا جنگ نه دی بلکې دا یو ډیر زوړ جنگ دی دا جنگ د ابن عربی او تیمیه رحمت الله علیه ترمنځ هم شوی دی دا جنگ د عام مولایانو او منصور ترمنځ هم شوی دی دین علاوه د رحمان بابا په ټایم کې هغه سره هم مولایانو اختلاف لرلی دی ایون په ماډرن ټایمز کې کوم وګورو نو علامه اقبال هغه باندې هم خلکو د کفر فتوی لګولی دي او کوم نن موږ ګورو تقریبا چې بهر خطبه په هر مسله کې داغه شعر ویل شي بیا کوم ګورو غنی خان مولا چاته وي غنی خان مولا هغه کسته وي چې هغه علم زده کړی دی خو پویږي پینا مطلب دا علم چې کوم مین نقطه ده وی مولا په هغه نه پویږي بیا کوم ګورو دا مولا په مقابله کې چې کومه هستی ده او کومه هستی ادراک لري په هغه شیز په کوم چې مولا علم حاصل کړی دی نو هغه ته غنی خان هغه ته حسین وی اته عیسی وی هغه ته خیام وی اته لیلا وی هغه ته مجنون وی او هغه ته غنی خان منصور وی غنی خان وی چې منصور دی که خیام دی که لیلا دی که مجنون دی وی دا د عشق نه تیر شوی دی او دی چې کوم دی دا پوی دی او مولا یادی وی دا عشق زده کړی دی خو دی په عشق پوهیږي نه غنی خان ته لیوانی فلسفي ویلی وی چې کوم ایکسپرتس دي هغې وی چې درې درجې دي اولنی موږ سره راځي عقل بیا موږ سره دی عشق او دریم باندې دی موږ سره جنون یا لیونتوب کوم چې عقل دی که دې باره کې موږ خبرو وکړو نو که موږ قرآن ته وګورو که حدیث ته وګورو د قرآن او د حدیث نه دا ثابته ده چې عقل محدود دی عقل لیمیټډ دی دا ټول خلک هم مني چې عقل لیمیټډ دی دې باره کې اقبال وایي چې بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے محو تماشائے لب بام اب دین علاوہ کبیا منگو گورو نو بی دین پس بیا منگ سر رازی عشق عشق یو داسې درجه ده چې دا د عقل نه ښه ده خو بیا هم دا لیونتوب جنون ته نه رسي د دې وجه دا ده چې عشق چې کوم دی هغه په بدل کې څه غواړي هغه کنسیډریشن غواړي هغه ریټرن غواړي او د عشق نه پس بیا درېمه درجه راځي جنون یا لیونتوب دا جنون یا لیونتوب دا یو داسې درجه ده چې دې کې انسان د خدای نه هیڅ نه غواړي او انسان په خدای باندې خپل ځان قربان کړي لکه موږ که د منصور کیسې ته وګورو نو منصور هغه ویل چې هغه خدای پسې ګرځېدو د خدای په تالاش کې و او کله چې خدای هغه ته خپل یو جلک وخولو نو هغې نه پس بیا منصور ته په هر ځای کې خدای ښکاره کېدو په هر چا کې ورته خدای ښکاره کېدو په خپل ځان کې هم ورته خدای ښکاره کېدو او د ان الحق چې کومه ناره ده آی پورته کړه هم په دې وجه دغه ټایم چې کوم مولایان وو هغې منصور چې کوم دی هغې قتل کړو ځکه چې د هغې چې کوم عقل دی هغې دا خبره نه منله نو موږ هم د موږ چې کوم عام انسانان دي زموږ چې کوم عقل دی هغه جنون یا لیونتوب اور دا شی دا درجه موږ نه منو اور نه زموږ ذهن دا خبره مني د غنی خان فلسفي باره کې خبرو وکړو نو چې کوم ایکسپرتس دي هغې وایي چې غنی خان د وحدت الوجود فالوور اوس په دې کې که موږ د دې سورسز وګورو نو په دې کې موږ ته یو هندو فلسفي راځي ولې چې غنی خان په شانتی نیکیتن یونیورسټي کې وخت تیر کړی و او د رابندرناتھ ټیګور چې کومه د وحدت الوجود باره کې فلسفي وه نو یو د غنی خان د هغې نه انسپایر و هغې انفلوئنس و په غنی خان باندې دې نه علاوه که بیا موږ وګورو نو په دویم سورس موږ سره راځي دا چې کومه پرشین فلسفي ده کومه فارسي چې کومه پوئټري ده دا د دې یو انفلوئنس چې په کوم جنوبي ایشیا کې دی نو هغه یو انفلوئنس او د هغې اثر په غنی خان باندې و دې نه علاوه که بیا موږ وګورو چې کوم یوروپین لټریچر دی ولې چې غنی خان هلته په یورپ کې وخت تیر کړی و او د هغې چې کوم لټریچر دی هغې سره د هغه ډېر یو کلوز ریلیشن و نو همدغه وجه ده اخر ته د وحدت الوجود چې کوم فالوورز و کوم فلسفرز و د هغې یو انفلوئنس په غنی خان باندې و که موږ خپل پښتنو شاعرانو ته وګورو د دې د ژوند تقریبا چې په هر اړخ باندې خبره کړې ده خو بیا هم د هر شاعر د دې ځان له یو انټرسټ و د دې خپل ځان له یو نیچر و او ځان له یو مینه وه که موږ خوشحال خان خټک ته ګورو د هغه چې کوم شاعري ته ګورو د هغې نه دا اندازه کیږي د هغه چې د شاعرۍ یو لوی پارټ هغه په قوم او په کام پرستۍ باندې دی د هغه کام سره ډېره مینه وه بیا که موږ رحمان بابا ته ګورو نو د رحمان بابا د شاعرۍ نه دا معلومیږي چې د هغه حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم سره ډېره مینه وه بیا د هغه نه پس که موږ حمزه بابا ته ګورو نو د هغه اهل بیت سره ډېره مینه وه هغه په اهل بیت ډېر مین و بیا که موږ غنی خان ته ګورو نو د غنی خان خدای سره ډېره مینه وه او خدای سره د مینې غنی خان څنګه اظهار کوي دا د هغه یو مولا سره مکالمه ده په هغې نه ظاهریږي مولا د هغه نه تپوس کوي لیونیا مکسه ده غنی خان ورته وایي مولا کور ده یو عاشق دی کوټنۍ د ګڼې ډېرې د همو رب خالق دی یا ورته مولا وایي لیونیا چې مونڅه دی مولا خاورې ښکلول دي
د جانان کوسی تتل دی د اومی درمان کې دل دی بیا ورته مولاوی لیونیا وسال سد مولا خیش کې ډوبې دی دا پستورو غړی دی پس پګمې کې خورې دی بیا ورته مولاوی لیونیا سجده سد مولا ځان خورې کول دی د مستې د ګلو هار د یار خپو کې اچول دی اوس غنی خان دلته د سجدې باره کې کومه خبره کړې ده دا سجدی کوم مین کنسپټ وګورو ته سجده تقریبا چې په هر یو مذهب کې شته دی په ډیرو مذهبونو کې شته دی سجدی مین کنسپټ څه شی دی کله چې انسان سجده لګی نو د انسان شناخت د هغه د مخ دی او کله چې انسان خوده ته سجده لګی دا هغه چې کوم خپل شناخت دی هغه ختم کی کله چې انسان خوده ته اتریږي او سجده لګی دا هغه چې کوم خپل ذات دی هغه انسان ختم کی نو دې باره کې غنی خان څنګه وی او چې کله چې مولا دا خانه تپوس کوي لیونیا سجده سده غنی خان ورته وی مولا ځان خوره کول دي د مستې د ګلو هار د یار خطو کې اچول